السلام علیکم څنګه چې ما په تیر لیکچر کې تاسو ته خبره کړو چې موږ خپل روان ټاپک په کموټیټیو لا آف میټرکس ملټیپلیکیشن باندې کوو نو نن به موږ خپل ښه ټاپک کوو په کموټیټیو لا آف ملټیپلیکیشن باندې به موږ کوو په میټرکس کې نو دا هغه نه مخکې به زه خپل پریویس کلاس باندې لږې خبرې وکړم پریویس کلاس کې موږ دا خبر موږ یو اگزامپل کړی وو د ټو بای یو زموږ سره دوه میټرکس وو یو زموږ سره ټو بای ټو میټرکس وو او بی میټرکس زموږ سره چې کوم وو هغه زموږ سره ټو کراس ون وو د هغې دپاره د میټرکس د ملټیپلیکیشن د کنفرمیبلټي دپاره خبره دا وه چې کوم د فرسٹ میټرکس زموږ سره کوم د هغې چې نمبر آف روز کالمز وي سوري نمبر آف کالمز وي د فرسٹ میټرکس د هغې به زموږ سره برابر وي د سیکنډ میټرکس د نمبر آف روز به برابر وي که زموږ سره پکې دغه برابر وو نو موږ د هغې ملټیپلیکیشن کولی شو د هغې به کنفرمیبل فار ملټیپلیکیشن وي که دغه پکې برابر نه وو نو بیا د هغې موږ مطلب ملټیپلیکیشن نشو کولی دلته چې ما تاسو څنګه لیکل ده مطلب اے میټرکس او بی میټرکس د نمبر آف کالم ګورئ او د بی میټرکس نمبر آف رو ګورئ زموږ سره دا پی پی زموږ سره دا سری دا زموږ سره سیم دي په دې وجه موږ څه کولی شو اے بی موږ فاینډ کولی شو د اے بی چې کوم ریزلټنټ چې کوم دغه راځي اډر راځي هغه زموږ سره څه وي هغه زموږ سره ایم کراس این به زموږ سره وي نو دا کمپیوټیټیو لا دپاره دا خبره ده که اوس موږ اے بی فاینډ کوو خو موږ بی اے هم فاینډ کوو نو د بی اے دپاره زه دغه دوه میټرکس علامه چې په دې باندې موږ بی اے ګورو نو بی اے دپاره موږ ګورو بی به زموږ سره دلته اډر څه شي پی کراس این به شي او د اے اډر به زموږ سره ایم کراس پی شي نو موږ بیا په دې کې هغه کمپیوټیټیو لا کنفرمیبلټي موږ ګورو چې دا زموږ سره کنفرمیبل دي که نه دي د هغې دپاره موږ د فرسٹ میټرکس په څه ګورو نمبر آف کالمز ګورو او د سیکنډ میټرکس زموږ سره نمبر آف روز ګورو نو زموږ سره دلته این دی نمبر آف کالم او دلته زموږ سره ایم دی نو تاسو ګورئ این زموږ سره برابر نه دی د چا د ایم برابر نه دی نو دې مطلب دا شو چې موږ بی اے نشو فاینډ کولی مطلب د خبرې دا شو چې که زموږ سره دلته دغه دوه میټرکس موږ راواخلو او د دې زموږ سره اډر پی کراس این شي د دې اډر زموږ سره ایم کراس پی شي خو زموږ سره څه دی دا نمبر آف کالم زموږ سره برابر نه دی د چا د نمبر آف رو زموږ سره مطلب دا دی چې این زموږ سره د ایم برابر نه دی په اے بی کې خو زموږ سره سیم وو پی زموږ سره د پی سیم وو پی برابر وو خو دلته این د ایم برابر نه دی نو په دې وجه باندې بی اے موږ نشو فاینډ کولی ان جنرل خبره موږ داسې وکړو چې په میټرکس ملټیپلیکیشن کې موږ کموټیټیو لا زموږ سره نه هولډ کیږي کموټیټیو لا نه هولډ کیږي په ان جنرل ان میټرکس ملټیپلیکیشن د پریویس کلاس خبره وشو پریویس کلاس کې موږ بیا مطلب اگزامپل خبره دوباره کوم چې موږ اگزامپل کړی وو اے بی پکې موږ فاینډ کړی وو خو موږ کچرته اوس بی اے فاینډ کوو اے بی په خو دلته موږ فاینډ کوو زموږ سره رزلټ د دې سره راغی ټو کراس این راغی که زه اوس فاینډ کوم چې بی زه ولخلمه او بیا اے وروستو اخلمه نو بی بدلته څه شي بی به ټو کراس ون شي او اے به څه شي اے به ټو کراس ټو شي تاسو اوس وګورئ د بی میټرکس مطلب بی زموږ سره فرسٹ میټرکس او اے زموږ سره سیکنډ میټرکس د دې تاسو نمبر آف کالم وګورئ نمبر آف کالم د دې ون دی او د دې نمبر آف روز د ټو دی نو ون زموږ سره د ټو برابر نه دی په دې وجه باندې څه وشو د دې زموږ سره کم مطلب کنفرمیبل فار ملټیپلیکیشن نه دی نو کموټیټیو لا اوس بل خبره پدې کې راځي که زموږ سره دوه میټرکس داسې وي که د هغې زموږ سره اډر دواړو سیم وي مطلب زموږ سره یو سکوئر میټرکس وي لکه څنګه چې مالته لیکل دي چې اے زموږ سره ټو کراس ټو وي او بی هم ټو کراس ټو وي نو د دې نه زموږ سره خبره دا راځي چې د دې نمبر آف کالم برابر دی د نمبر آف رو د دې چې کوم رزلټ راځي هغه هم ټو کراس ټو راځي په اے بی په صورت کې هم راځي او د بی اے په صورت کې هم راځي نو اوس په دې کې ګورو چې په دې کې کموټیټیو لا زموږ سره هوډ کیږي که نه هوډ کیږي که چېرته اے بی د بی اے برابر راتلو په میټرکس ملټیپلیکیشن کې دا به یو سپیشل کیس وي ان جنرل موږ خبر نشو کولی اوور آل لپاره موږ خبر نشو کولی که چېرته بی اے بی د بی اے برابر راتلو نو دا به یو سپیشل کیس وي دا موږ مطلب په یو جنرل باندې خبر نشو کولی جنرل موږ داسې وایو چې کموټیټیو لا زموږ سره په میټرکس ملټیپلیکیشن کې نه هوډ کیږي ستاسو په بک کې دوه اگزامپل کړل دي چې پای کې یو په یو کې مطلب اے بی د بی اے برابر راغلی او په بل کې اے بی د بی اے برابر نه دی راغلی هغه هم د سکوئر میټرکس مطلب ټو بای ټو میټرکس اے هم ټو بای ټو میټرکس هغه اصل دی او بی هم ټو بای ټو میټرکس هغه اصل دی نو په دې کې دا یو اگزامپل زه تاسو ته کوم یو اگزامپل به زه تاسو کوم یو اگزامپل به تاسو خپله باندې وکړي او هغه به تاسو ٹرائی به کوي که بیا هم چاته مشکلات بیا تاسو ماته وایي زه به وکړم د هغې نه مخکې دا اگزامپل کوو چې دا اگزامپل څنګه کېږي په دې کې زموږ سره اوس میټرکس موږ له دوه راکړل دي چې پای کې زموږ سره ایلیمنټ سکس تھری ټو فایو دي دغه شان په دې کې زموږ سره ماینس تھری ٹو او ون فائیو تھی نو پدی کے امنگ سکو پدی کے امنگ اے بی فائنڈ کو بیا منگا بی اے فائنڈ کو کدا دوڑنا برابر رہ لوں نو منگ بوائے چاو دمو سر کمیوٹیشن او برابر رہ لوں دا وے سپیشل کیس وی او برابر رہ نغ لوں نو مطلب یو جنرل خبر ہے چیز مو ترا میٹرکس ملٹیپلیکیشن کی کموٹیٹیو لا نہ ہوڑ کی نو رازے اول گورو چی بی اے اول گورو اے بی اول گورو چی اے بی منگا فائنڈ کو
کوم چې میټریکس ملټیپلیکیشن په هغه کې خبره بل دا و چې موږ چې کله دغه کو مطلب دغه ریزلټنټ میټریکس موږ راوباسو نو هغه موږ اپریشن څنګه اپریشن موږ رو بای کالم کو مطلب زموږ سربا اپریشن رو بای کالم موږ کرسپانډینګ ایلیمنٹ د کرسپانډینګ الته د دویمي میټریکس سره ملټیپلای کو اپریشن بول دغه کو او دغه موږ سو کو مطلب موږ به کې یو به ډبل ملټیپلای کو او بیا به موږ پلس کو اگزامپل کوم اگزامپل کې بتا سو پوه شي اے بی کوما اے بی اے وس دا دے مطلب فرسٹ رو بدا فرسٹ کالم سره ملٹیپلائی شی اپریشن بدا دیوشی بیا فرسٹ رو دا سیکنڈ کالم سره دا اپریشن وشی دا شان بدا مگ سره سیکنڈ رو دا فرسٹ کالم سره اپریشن وشی بیا بدا مگ سره سیکنڈ رو دا سیکنڈ کالم سره دا اپریشن وشی نو 6 بدا مگ سره ملٹیپلائی شی 3 سره مائنس 3 سره ملٹیپلائی شی بیا بدا مگ سره 3 پلس فور لگی 3 بدا مگ سره دا 1 سره ملٹیپلائی شی نه بیا ایلیمنٹ راشی بیا بدا شان 6 ملٹیپلائی شی دا 2 سره او پلس 3 به ملټیپلای شي د 5 سره دغه شان دی به اوس د سیکنډ رو مطلب 2 به زموږ سره د ماینس 3 سره ملټیپلای شي او پلس 5 به د 1 سره ملټیپلای شي دغه شان دی به 2 د 2 سره ملټیپلای شي او پلس 5 ملټیپلای بای 5 دا موږ اوس سمپلیفای کو سمپلیفیکیشن نصر اتلو ماینس 18 پلس 3 دینبا 12 راشی پلس 15 مائنس 6 پلس 5 او 4 پلس 25 دینبا مائنس 15 راشی 27 مائنس 1 او 29 دینبا نمبر کو ایکویشن نمبر 1 ایکویشن نمبر 1 منگ سا فائد کو منگا اے بی فائد کو اوس موږ د کمیوټیټیو لپاره پر سکو موږ به بی ای هم فائنډ کوو نو د بی ای د فائنډ کول لپاره موږ سو کوو موږ به اول بی ولګو او بیا موږ ای ولګو بی ای د لپاره بی اول ولګي بی سو د موږ سره ماینس 3 2 1 او 5 او ای سو ایک زموږ سره ایلیمنٹ 6 3 2 او 5 دیو موږ اپریشن وکړو ماینس 3 ملټیپلای بای 6 پلس 2 ملټیپلای بای 2 فرسٹ رو د فرسٹ کالم سره اوس په فرسٹ رو بیا د سیکنډ کالم سره ماینس 3 ملټیپلای بای 3 پلس 2 ملټیپلای بای 5 دغه شان دی 1 ملټیپلای بای 6 پلس 5 ملټیپلای بای 2 دغه شان دی 1 ملټیپلای بای 3 پلس 5 ملٹیپلائی بائی 5 دا منگا نور سمپلیفائی کو جو سمپلیفیکیشن نصر آجی او با گورو بیا با والا منگا ایکویشن 2 نمبر کو او ایکویشن 1 با منگا کمپیر کو دے ایکویشن 2 سرا چی آیا دا منگا سرا سنگ را جی دا مائنس 18 شی پلس 4 دا شان مائنس 9 پلس 10 6 پلس 10 3 پلس 25 مزید چنور منگا دا سمپلیفائی کو بی اے بائی ایکول شی مائنس 14 پلس 1 16 اور 28 دا ایکویشن نمبر 2 شو نو تاسو ایکویشن نمبر 1 او ایکویشن نمبر 2 ته وګورئ نو ایکویشن نمبر 1 او ایکویشن نمبر 2 ته چې موږ وکړل نو ایکویشن نمبر 1 او ایکویشن نمبر 2 ایکول نه دي مطلب زموږ سره چې کوم ایکویشن نمبر 1 دی هغه د 2 ایکول نه دی ایکویشن 1 از ناٹ ایکول ٹو 2 مطلب اے بی زموږ سره سره هغه ناٹ ایکول ٹو بی اے اے بی د بی اے برابر نه دی نو کمیوٹیټیو لا پدې کې زموږ سره نه هوډ کېدا بل تیر اگزامپل تاسو سره بوک کې کم ده هغه کې مطلب اے بی د بی اے برابر راغله خدا به یو سپیشل کیس مطلب اور الله د پر من خبره کړه اور الله پر چې کوم خبره من کو هغه بیا منګه د مطلب د نمبر اف کالم خبره کو او د نمبر اف رو خبره کو او کوم مطلب منګه هغه بیا الټه کو نو هغه خبره پکې بالکل الټه راځي ان زموږ سره د ام برابر نه راځي په هغه وجه باندې کموټیټیو لا زموږ سره په میټریکس ملټیپلیکیشن کې نه هوډ کیږي
یو پیر زبیا د دې تاسو ته ریویو اخلمه چې موږ نن ټاپک کې کموټیټیو لا آف ملټیپلیکیشن کوو. میټرکس ملټیپلیکیشن چې کموټیټیو لا زموږ سره هوډ کیږي نه هوډ کیږي نو موږ خبره وکړه چې د میټرکس خبره موږ وکړه چې زموږ سره کله دوه میټرکس ګیون وي. تیر لیکچر کې موږ خبره کړو زموږ سره یو ټو کراس ون دی, بل زموږ سره میټرکس ټو کراس ټو دی, او دویمې میټرکس زموږ سره ټو کراس ون دی. نو د هغې زموږ سره کنفرمیبل فار ملټیپلیکیشن وو, خو که موږ بی اے فائن کوو نو بی اے زموږ سره کنفرمیبل فار ملټیپلیکیشن نه وو. نو دې خبرې نه دا زموږ سره معلومه شوه چې کموټیټیو زموږ سره په میټرکس ملټیپلیکیشن کې نه هوډ کیږي. خو که چېرته هغه زموږ سره هوډ کېده نو د هغې مطلب به دا وي چې دا یو سپیشل کیس دی, ادروایز زموږ سره کموټیټیو لا په میټرکس ملټیپلیکیشن کې نه هوډ کیږي. نو تاسو به بل چې کوم اگزامپل لیا بل اگزامپل بتاسو ہو گئی, او بیا هم پاکی سم مشکلات ہو تاسو موږ ته د واتس اپ نمبر باندې یا موږ سره په کمنټ سیکشن کې رابطہ کولای شئ. د بل ویډیو پورې د الله پامان.